بسم اللہ الرحمن الرحیم. عن ابی امامہ رضی اللہ عنہ ان رجلا سأل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الایمان قال اذا سرتك حسنتك وساءتك سيئتك فانت مؤمن. دا صحابی حدیث روی دی ابو امامہ رضی اللہ عنہ الباہلی. دار دا کنیوا اصل نم ددو ابن عجلان بن وہب الباہلی رضی اللہ عنہ دی پا مشران و صحابوں کے. مفسرین فرمائی چی دی مصر کے و بید مصر نراغ شام تا او پیغمبر علیہ السلام و سلام تا پای مقاو فرمائی چی انت منی وانا من کا علاکہ زستائی موت زمائی. حدیث تی نقل لی تقریباً دو نیم سوا او دیو اتیا کال عمر کے وفات شیو او دا پا صحابوں کے اخیری صحابیو چی پا شام کے وفات شیو او ویدی دا کرامت مالکو کله چې ایمان راوړ او خپل قافلې ته لاړ او قبیلې ته او هغې ته د اسلام دعوت پیش کو په دې تګې شی وو. خو دغې نه مخکې وي هغې کنډول کې وینه راوړه لکه جاهلیت وو. د دې وچې دا اسلام کې حرامه ده. حرمت علیکم المیتۃ والدم د غایات یې ورته ولیستو چې وینه بیدون کې وو حرامه ده دنه استعمال ده. ورته بیا یې مالې ګوټ اوبه راکړې هغې وله چا هم ور نه کړې. ودې په هغه شګو باندې سملاستو خوب کہ اللہ تعالیٰ دے موڑ کو در د کرامت ہوئی او چی پاس سے دیا ہوتا آگے اچھے غیر خیر دے بوس کا دے ہوتا چیز نس کو ذا اللہ تعالیٰ سے رب کرے ماں نو دے فرمائی چی پیغمبر علیہ السلام لے سڑے را گئے تپو سے وہ کچھ مل ایمان ہو اللہ رسول کمال ایمان سے دے پیغمبر علیہ السلام ہوتے ہوئے چیتی نہیں کیوں کہ بدے خوشحال شی او چی دن بدی اوشی پاگی باندھ خفا شی. یعنی مطلب دا چی پنے کے بدے خوشحالی گی چمال بے اللہ تعالیٰ بدلے را گئی تاغی دا پارا وق عمر کے ذانم کڑے لیکن ان سب سیلاب کی ہر مکتب فکر لچا وسر سی نہ آگ زئین و تلاڑ چلتا انسان نے شیتلے ارون و تاد ابو مینستا یو زیبل دیتا ددی بدلی بلاور کی بدے بند انسان خوشحالی گی تکمال ایمان ہوئی او کل دن بدیوش ہوتا خفش ہو چرمان بلا سزا رکھے نفان تمومن تکامل مسلمان اے پچم کے سخاتی رہلا سلکان چلا کا دے کہ بڑن ٹکورا بولو ستا زمین تو ملامت کے خفش پوش کمال ایمان دے او کنا تا وته چلا کډنګ بور کو دا کمال ایمان نه خانه ده. بیا دا حدیث کې اختصار دی. بیا تاسو کو کچھ د الله رسوله د ګنا ما د څنګه پته لګي نبی علیہ السلام وته چې ما حا کفی صدرک یو خبر استا په زړه کې وړي را وړي تسلی دی په ناراضي نه پوه شو چې دا ګنا ده. لکه مثلا نشه ده نسوار سیګریټ د مشر مخ کې نشه راغشته زړه کې دی شکی او تسبیح تر دی راغشته شي. عن ابي امامه رضي الله عنه ان رجلا يوسري سال رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي عليه السلام نے پختن اوکڑا مل ایمان او کمال ایمان سے دی. قال نبی علیہ السلام فرمائے اذا سرت کا حسنت کا کل خوشحال شی پا نیکے باندھے وساعت کا سیئت کا او خپش پا گناہ باندھے فانت مؤمن متکامل مؤمن. استغفر الله.